جوزجان کې کورونو ور واغستو، لیکن خبره داسې راووتله چې دا عجیب حیوانات وو، بعض خلک بی پیران وو. نن ما سره استاذ محترم دی، دنه پښتنه کوو چې واقعا پیران زموږ په ژوند کې دخالت کولی شي، که کولی شي کوم حده پورې کولی شي، ځکه دا ډېر مهمه ده. داسې مسایل باید موږ دینی لارښوونو ته پیدا کړو چې ځان پوه کړو چې دا حقیقت لري او که نه لري. اسلام سلام، سلام علیکم. سلام علیکم، امید صحتمند اوسئ. اسلام سلام، پښتنه نه کوم دغه پیریان زمونږ په ژوند کې څومره دخالت کولی شي، که دغه لک تشریح کړئ. اول خو زه ډېر زیات تعجب کوم کنه چې دا نن سبا دا کافران له پیریانو نه ویریږي کنه، خو مسلمانان ویریږي سره له ایمان، سره له اسلامه، او سره له دومره پوهې کنه. نو مسلمان را ولاړیږي او چیغې بغاری وهي او بس بیا ویریږي کنه. نو زما زه تعجب یم داسې ایمان ته کنه. سړی چې یو ایمان ولري، په الله باندې باور ولري، او هر څه ورته واضح هم دي. دوی په دې فکر دي چې دغه کورونه زموږ چې چا ته اور اچولی او بار بار اور اچول کېږي، دا پیران کوي. آیا پیران دا حق لري؟ الله دا اجازه ورکړې ده چې د انسانانو په ژوند کې دومره دخالت ولري؟ قرآن شریف کې الله جل جلاله فرمایي وما هم بضارین به من احد. الله جل جلاله فرمایي چې هیڅ چاته دا ضرر نشي رسولی الا باذن الله، مگر کله چې دا الله خوښ شي. بالکل، آیا دا کله الله خوښ شته؟ که چیرته دا الله وغواړي کنه چې یو انسان ته سزا ورکړي، د پیریانو له لارې امکان لري. یعنې موږ پیریان په داسې شکل که تاریخ کې لیدلی دي، په 1400 کاله چې موږ اسلامي د تاریخ لرو، یعنې په شکل محمد صلی الله علیه وسلم نه بعد داسې کوم حرکت شوی دی مخکې؟ داسې خو ما ته دقیق نه ده معلوم، خو امکان دی ولري. یعنې دا صلاحیت چې الله ورته ورکړي کنه، نو هغه امکان لري چې دا رقم حرکت وکړی شي. خو دا باید خامخا دقیقا موږ نه شو ویلی، لکه څنګه چې دا خلک وړه غوندې حادثه څه شی وشي ډایرکې په پیریانو ورچي، دا صحیح نه ده کنه. امکان دی ولري چې دا په نورو اسبابو وسایلو باندې شوي، دا ور کېدای شي د ډرون په واسطه باندې شوي، کېدای شي د لیزر په واسطه باندې شوي، کېدای شي داسې مرمۍ شته دي چې هغه بېغږه مرمۍ دي کنه، نو د هغه په واسطه باندې شوي، کېدای شي د نورو اسباب، کېدای شي دا انسانانو دا اور اچول ځان عجیب کالي توکړي یو وچ د پیریان. بالکل بالکل، یعنې دا هر خبره پړه باید موږ خامخا ضرور په پیریان وروانه چو، ځکه یقین نه لرو کنه. که چیرته دا پیری فرض کا د انسان په شکل راښکاره شي او دلته یو ځای کې اور اچي کنه، نو ته به داسې نه وایې چې هغه منډه کې وتښتې چې هره پیری ده. هغه باندې اوس د انسان احکامات جاری کیږي چې اوس راځي پیری د انسان په شکل کې کنه. ته خو نه پوهېږې چې دا پیری ده که انسان ده، بس تا ته حق حاصل ده، هغه سره به د انسان معامله کوي، خپله دفاع به کوي، د هغه په مقابل کې به ودرېږي او ختمه به. بالکل، په سیرت کې همداسې په نورو کتابونو کې موږ لوستلی شو چې پیری د انسان شکل یې اغستی دی، او راغلی د ابو هریره مشهور حدیث دی، د شیط علیه السلام د میوزیک سره مشهوره قصه ده. لیکن دغه شی حوادث زما په علم باندې لوستي زیات امکانات هم د دې نشته چې دا د پیریانې کنه. هسې دا خلک د بعضې اکثره خلک وهم واخلي، یا ودم وډار شي کنه، یا خبرې واوري بس همغه ته هوا ورکړي. نو دا هېڅ لازمه نه ده چې دا د پیریانې، امکان لري چې دا د نورو وجو نه دې شیانو اور اخیستی وي. موږ تاسو ته شریعت هر څه الحمدلله واضحه پرېښې دي کنه، که یو انسان آیت کرسي ووایي کنه، الله جل جلاله له طرف نه په هغه باندې چوکیدار مقرریږي، هغه ته ضرر نه شي رسوی. که د شپې ووایي ټوله شپه هغه د الله په حفاظت کې ده، که سهار کې ووایي ټوله ورځ دی الله په حفاظت کې ده. په بل حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمای د قران شریف درې سورتونه اخیری قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، چې درې واري سوک وایي کنه، چې ټول نه واري کیږي. که چیرته وایي هیڅ یو شی هغه ته ضرر نشي رسوي، یعنی که دغه کلیوال په شریکه سره یا مثلا فردي ډول سره دا کار وکړي، نو ان شاء الله په امان کې وي، له پیریانو نه، له هر قسمه شیطانانو نه دوی په امان کې. خو د دې معنی دا نشو چې سړی دا ووایي کنه یو ځای کې ښه پوهېږي چې دلته خطر ده، بیا هم ځان خطر ته ورکړي. دوی باید اسباب وسایل هم ولټي، هو په الله باندې وسپاري. یعنې د دې نه خو به د دې اذکارو له برکته به دوی له شیطانانو له پیریانو نه بچي کنه، خو له انسانان که چیرته وغواړي دوی ته ضرر ورسوي کنه، دوی خو باید حد اقل یو چوکیدار، یو پیرا، یو تصمیم یا دې لپاره ولري کنه. داسې خو نه چې یو انسان ښه پوهېږي چې دلته خطر ده، نن دغه کور اور واخیسته، وجه نه ده معلومه کنه، دی راشي کرا بس واړی بېغمه پروت دی. نه، ته باید لږ فکر وکړي، لږ دقت وکړي چې دا اور ولې واخیست. دلته یو مشکل سوشل میډیا هم جوړ کړی دی، خصوصا یوټیوبرانو، چې داسې مسایل چې خلک یو وایي دوی واقعا دلته پیریان وو، دلته اور اچولی او دا دی هغه دی، دا مسله بې علمي باندې مشهوره کې، او خلک هم چون ته بار بار یو موضوع واورې روانشناسي دا وایي چې ته په دې یقین کوې چې واقعا دا مسله هم داسې وه. یو کس چې یو دروغ هم وایي بار بار وایي، فکر کوي دا زه رښتیا وایم یو ورځ باندې. نو داسې حالت کې دا کار په دې کلي کې وشو، خلکو ته څه شی پکار دي چې د هغوی جواب به څه شی وي؟
لومړی کار خدا راشه دوی باید ونه ویریږي ځکه الحمدلله زمون په ډار کې په دین کې ډار نشته ده کنه هیڅ یو شی داسې نشته چې هغه مونږ وډاریږو مونږ تینه ترسو کو یا مونږ غمجن کی تاسو دومره مهرباني وکړئ چې د اسکارو پابندي وکړئ او په دویم قدم کې لږ ویښ اوسئ لږ ویښ اوسیږئ کنه یو مشکل چې پیدا کیږي کوشش وکړئ چې د هغه د دفع لپاره یو څه تصمیم ونیسئ یو څه پلان یو څه مشوره وکړئ لږ راکینئ کنه دا نه چې هله پیریان راځي مونږ کور ته ووره چې تاسو که راکینئ یا وتښتېږئتښتئ مه د الله بنده ګانو ځان لونه لږ ټیټ کړئ ځکه مونږ تاسو مسلمانان یو چې مونږ تاسو د عقیدې او باور دومره کمزوری یي کنه نو بیا کافرانو هغوی به م راپورې خاندي بیا چې دا څه شی دي کنهزه په دې فکر یم کنه چې که دا پیریان دومره وزګار وی او دومره دخالت وی دومره هغه وی نو دا بانکون ته ول نه ځي پوه نه شوې هغه ځینې ویل پیسې نه راوباسي نور د خدای والا کارونه دي زرګري ته ول نه ځي مونږ د خبرې پیریان وانورې دا کارونه کوي ګوربیان پرېدونه په ارامه نه مونږ پسې راشي قصه کې نه خو هدف مې دا دی چې داسې م نه دی که نه چې مونږ یو مسله ویسو بیخي هغوی کړو نو جزاک الله خیر استاذ د استاذ محترم دا خبرې مو واورېدلې په ځان تطبیق کوي په هغه باندې عمل وکوئ او مخکې لاړ شئ او ضرور نه خواهش کومه چې لطفا بې علمه خلکو ته ویډیوي معلومات مه وړاندې کوئ ځکه خلک اکثر باندې دغه مسئلې باندې اعتبار کوي او بیا په همدې فکر وي چې دغه کوم مسله تاسو ذکر کړې ده همداسې به وي او په حقیقت کې به داسې نه وي نو امید لرم چې د استاذ خبرې تطبیق کړي او تعقیب کړي انشاءالله که وشو دې مسئلې باندې یو ځل بیا مونږ خبرو وکړو انشاءالله او دوستانو مور ستاسو نظر دی خو چې خلک هلته اوسیږي په کمنټ راشي او خپل نظر مونږ سره شریک کړي او خپل هغه کوم حالات چې موندلی هغه مونږ سره شریک کړي په مونږ بیا تفصیلي دوباره بیا بحث وکړو جزاک الله ارامه خوشحاله او ډاډمن ژوند جزاک الله خیر استاذ السلام علیکم السلام علیکم